ولسمشر اشرف غني امرالله صالح سره واک ویشلو باندې ګڼ افغانان حیران کړي دي او ځینې یې اندېښمن دي. ملګرو د تشویش خبره نه ده. اساسي قانون د اجازه ورکوي چې ولسمشر ځینې واکونه وویشي. ولسمشر اشرف غني یو پوه او با تدبیره شخصیت ده او هیڅ داسې کار نه کوي چې د هغه کې د وطن شر وي یا یې وطن ته بد ورسیږي. ملګرو راځئ چې ولسمشر غني څنګه او کوم واک امرالله صالح ته وسپاره، اساسي قانون څه وایي او د خلکو غبرګونونه څه دي، دلته په ویډیو کې له موږ سره وګورئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو بخیر. افغان ولسمشر محمد اشرف غني کډوالو او کورنیو بېځایه شویو ته د ځمکې ویشلو او له ملګرو ملتونو نادولتي ادارو او مدني ټولنو سره د چارو همغږي کولو واک خپل لومړي مرستیال امرالله صالح ته وسپاره. د افغانستان د اساسي قانون له مخې که ولسمشر نه وي، لومړی مرستیال یې ځایناستی وي او واک یې هم د ولسمشر لخوا مشخص کیږي. د دغه فرمان له مخې چې کاپي په خواله رسنیو کې خپره شوې، د حکومت د چارو د اغېزناک او سم مدیریت او سمون راوستلو لپاره دا واک ښاغلي صالح ته سپارل کیږي. د دې فرمان دریمه ماده وایي لومړی مرستیال ولسمشر د خپلو کارونو د څرنګوالي په هکله ولسمشر ته ځواب غاړی دی او د کابینې غونډو ته ریپورټ ورکوي. د ولسمشر غني لوی سلاکار وحید عمر له بي بي سي سره خبرو کې ومنله چې دا فرمان لاسلیک شوی خو لا هم رسمي خپور شوی نه دی. ښاغلي صالح د ملي امنیت لوی ریاست مشر تیر شوی او د افغانستان په امنیتي برخه کې یوه وتلې څیره بلل کیږي. د خواله رسنیو ځینې افغان کارونو ته د خبر غبرګون ښودلی او ښاغلي صالح ته د امنیتي واک نه سپارلي د نوموړي له پامه غورځول بللي وي. د ولسمشر غني او جنرال دوستم چې تیر حکومت کې لومړی مرستیال و ترمنځ د اختلاف ډیریدو پیسې د ښاغلي غني او امرالله صالح اړیکې د رسنیو او شنونکو پام خپل کړی دی. ولسمشر غني په داسې ماحول کې راګیر دی چې دی هم تر ډیره په چا باور نه کوي، ځکه چې شاوخوا خلکو نه ټول ولس ناراضه ده او هره پړۍ په همدغو کسانو راځي او اشرف غني مجبوره ده چې دا حالات مدیریت کړي او واک تقسیم کړي تر څو ټول کارونو ته رسیدګي وشي او په ښه بڼه باندې ترسره شي، ځکه افغانستان غوندې هیواد په تنها ځان نه اداره کیږي او ډیره ستونزمنه خبره ده. خو خیر د بابا د کامیابۍ په هیله یو. قدرمنو لیدونکو نظر مو راسره حتما شریک کړئ. که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډیر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.